خبره مې درته دا کړې وه تېره جمعه یو سړی دلته خپه غوسه وه په دې بیخ کې شب قدر کې زه یو کال قید وم یو حق خبره مې کړې وه دا مې ویلي وي چې ګور بمیرو سگ وزیرو موش دربانی کند گر بمیرو سگ وزیرو موش دربانی کند ہی ہما ارکان دولت خان بیرانی کند گر بمیرو چی پیشو دوخ بادشاہی سگ وزیرو اس پہ وزیروی موش دربانی کند او مگه سوکیدار ای غوخه ډیره پروت ده پیشوی بادشاہ ده سپی وزیر ده او مگه سوکیدار ده نو ده دی غوخه انجام بچی انجام بچی ای هما ارکان دولت خان بیرانی کند دا دره والا بده غوخه بیڑه تبا کی والله که چاہتا تی کم پری پا ایمانی ویسا با پاتی شی پکی نن ملک دا وقت دیره دی و منگ دا سی نو دا شیر می ویلی و بیازه اونی و ما دا شب قدر قلات بوتلم یو کاللتا نظر بندم یو سره و راتلو بالتا دا اخپای دلتا پا دی بیخ کنو نو ما تی تپوسو کو ما تیل چو سوزگار دیم سبا براشم بیا بتا پویک سبا راو کی نولم ما تیوی جز دا منده و سیدون که اوخ می ساتلی و پاغی با می مزدوری کولا اغا زما اوخ چه ده اغا لیوانه شو چه لیوانه شو نو ده اوخ دیر ظالمه کی نئی نو روزه مخ که منده وام او ده اوخ را پسی را منده وی او ما زرکی ویلی چه ده اوز کزه خوب ورنزده شم خوری ویل تا دیره ده پا اغا دیره که لانده کنده و یو زور غنده قبر و پا اغی که تینه نواتم ده اوخ را غه او ده اغا قبر خلی تا سم لاستو او ده بوتار ده اغا کم سوری کی جزن نوتے و مدغت تے بتار کیا ما زر کی خیالو کچھ اس بوزی پکم تیارو اچھ سا سات تیر شو لگ نظر میں او لگے دو نو چھ گور ما دا سر یو کوپڑے پرتا دا کوپڑے پرتا دا و دا غی دا پاسا دا دے کٹے گوتے عمر یو لرم گرزی لگ سات پس پل شکا باندے دے سر لٹک ورکی چھ ٹک ورکی نو دا د سر دا کوپړی چې ده دا داسې چوناریږي او راغونډه شي بیا هغه لړم ګرځي چې بیا څه سات تیر شي بیا وله ټک ورکړي بیا دا سر چې ده داسې چوناریږي زه اوس ویل ورته ګورم او تماشه کوم چې یا الله د بني آدم سر دی او دا لړم پې ګرځي وې ما څه چلو کو چې کیړی مې راوویستا او دا لړم مې د هغه سر نه داسې اووړو چې اووالو نو لاندې پرېوتو په هغه سپلی مې بیا پخ پوکړه لړم روان شو چې روان شو نو دا اوخ چې پروتو د ده دې شونډې لی ټک ورکړو چې ټک یې ورکړو نو څه وخت کې دا اوخ راغون شو داسې او یو شوی ناری او لړم بیا راغی په هغه سر باندې وختو خپل کار یې شروع کافي وخت تیر شو چې تیر شو نو دا اوخ خوځي نه نو ما دا خیال وکړو چې دا مړ دی نو د اوخ سره په خوا کې زه راووتم د دې قبر نه چې راووتم نو د اوخ له مې لته ورکړه چې بیړه دې غرکه شه زه خو دې غرک کړمه په ما خو دې قیامت تېر وایي چې لته مې ورکړه تر دې ګوډې عمره زما دا خپه د دې اوخ په خېټه کې نه نوه اوخ د هغه لړم په ټک باندې بلکل ګلیو شوی و دومره دومره خپه مې پکې نه نوه خپه مې تېره وویسته او ځای ته رالمه خپه مې بلکل اوبړی شوه کور والا و اسپتال ته ورسولم چې اسپتال ته ورسولم ډاکټرانو ویلی چې بیخ کې تې دا خپه پرېږی کینی ټول بدن یې ګنګرین کیږي نو وی دا خپه یې رانه په بیخ کې پرې کړه او په دې ډنګورو ګرځم ویل ملا صاحب خبره ده زما عزیزانو دا د قبر چې شدید واقعه وه چې هغه سړي ما ته وکړه او ما ته یې چې کړې ده نو د دې کم از کمه اته څلوېښت کاله وشو د مرګ نه وروسته به زمونږ دا حال وي په قبر کې اللہ دے امان رکھی اللہ دے امان رکھی خیر دا خو تیرے جمعے خبر و عزیزانو قربانی متعلق میں خبر کولا چھے قربانی ہو کئی نو مستحب طریقہ دادا چھے دا قربانی با درے ضائع کئی یو با خپلوانو تا یو عیسیٰ ور کئی یو با
ځان ته وساته یو یو به غریبانو ته ورک. اوس بعضې خلک وایي چې دا د قربانۍ پیسې چې دي دا په بینک کې جمع کوي او حکومت ته ورکوي او پلاني امداد کې ورکوي او داو کوي او داو کوي داو کوي. که یو ارب روپۍ د اختر په ورځ چا باندې تقسیم کې او د لسو روپو چیلی دې نه یا لاړ کړي نو قرباني دې نه کیږي. د قربانۍ وجوب چې دی هغه دې په غاړه پاتې دی. قربانۍ وایي په عربي کې عراقۃ الدم ته وینه تویول د څاروي دې ته قربانۍ وایي چې په دغه ورځ باندې به وینه تویه د څاروي. اوس چیلی او ګډ دی دا اشتباه دنیا ته ده. چیلی چې د یو کال نه کمی په هغه قرباني نه کیږي. ګډوری چې د شپږو میاشتو وي او سرک دومره وي چې د کال په ګډورو کې پته نه لګي نو په هغې بیا قرباني کیږي. غویه او میخه چې دوه غاښه نه وي نو په هغې باندې قرباني نه کیږي. دې ته به لږ خیال کوئ. په دې پوهیږئ چې غویه د څو کالو وي نو قرباني پې کیږي؟ غویه پنډی استاد څو کالو چې دوه نیمه دا دوه نیم دی ولې وایي دو کاله پس د غویي یا د میخې د بچي دوه کالونه پس دوه غاښونه کیږي. بس دا غاښونه دلیل دی. که خرڅونکي وویلې چې دا د لسو کالو دی شلو کالو هغې ته به نه ګورې غاښونه وګوره چې دوه غاښې وي نو دا د دوه کالو پوره شوی دی په دې به قرباني کوي. یو بله مسله ده. یو غریب سړی دی قرباني پې نه کیږي او قرضې پیسې واغستې او څاروی واغست او هغه څاروی ورک شو. چې ورک شو دا سړی به بل څاروی لی ځکه چې په ده باندې دا قرباني واجب نه وه. ده چې واغسته نو په ځان یې نظر کو نو چې نظر شو د هغې بدل به بل لی. چې بل یې واغسته دا ورک هم را پیدا شو نو دی به دواړه حلالی. ټیک شو؟ ځکه چې دواړه پې نظر دي خرڅولی نه شي. مالدار سړي څاروی واغستو هغه ورک شو بل یې واغستو هغه ورک هم را پیدا شو نو یو خرڅولی شي او بل به حلال کړي ځکه چې په هغه نظر نه دی په هغه واجب دی په هغه داسې کو. یو سړی ما ته وایي چې دې غریب سره خو ډېر زیاتی دی نو مال غریب کې څه چینجی و چې په قرضې پیسې اخېستې او قرباني کوله په غوښې له بیا زړه شوی و کنه څه بلا والی و چې نشته نو په ملنګ باندې کلنګ او تاوان نشته والکه چې پیسې نه قرباني در باندې نشته حج در باندې نشته زکات در باندې نشته خیرات در باندې نشته هیڅ نشته نو په زوره دې ځان نه د ملا دو پیازه زوی څله جوړ کړی دی مالو سوایه ویلو اوس به الله پوه شو ملکه نه پوه چې بل استن درته وه. نو زما عزیزانو ډېر خیال کوئ خدای ته ګورئ چې په دې اخترو کې داسې حرکتونه ونه کوي. د دې اختر په شپه خلکو کورونو ته ویسیارونه وړي. د خلکو په کورونو کې ډیشن ټینی دي. د خلکو په کورونو کې ریډیوګان دي او د اختر په شپې باندې چې دی دا ډمتوب لګولی او دا مبارک شپه هغه ډمتوب ته کوي. خا د شپې ډزې به کوي چې د اختر شپه ده د کلاشن کوپی دي او ډر یو بد حال یې جوړ کړی. خدای ته ګورئ په سړیتوب کې نه په شرافت کې نه چرته غلي کې نه. مولانا تانوی رحمت الله علیه تقریر کولو او درې قسم یې وخوړه چې والله بالله ثم تله زما دې د خدای په ذات قسمی ایک بار الله کہنا دونوں جهان کی نعمتوں سے بهتر ہے. ایک بار یو ځل الله ویل د دواړو جهانو د نعمتونو نه بهتر دی. نو غلی کې نه چرته الله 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 د دواړو جهانو نه بهترین وظیفه وکړي او ګرځئ ما خدای ته ګورئ. نن دړی دړی اوړه په دکانونو خرڅېد. هر سړی چې ګوري دړی اوړه یې پوګه کړي دي. خدای دړو ته کېنولې انشاءالله کچکول هم را روان دی. وزیر اعظم صاحب چې اعلان د کچکول کړی و که نه نو هغه کچکولونه هم را روان دي. که خیری کچکول به هم دلته غاړه کې اوړه به پکې نیم سیره چو او روان به کما تکونونه یو امر علی څنګه چې یی داسې به در سره کی. دا نن دړی اوړه چې تا پوګه کړي دغسې یې د دې قابل یې. په دې ملک وګوره د بني اسرائیلو عذاب پې نازل دی. نننی عذاب ختم شوی نه چې سبا بل عذاب راشي. بل ورځ ختم شوی نه چې بل سبا بل پې راشي. اختر څه اختر کله دی لکه بلې جمعې له ټیک دی کله دی؟ حکومت هم یو جوړ کړی دی صاحب. اختر کله دی؟ بیر له دی اتوار له دی بیر له دی اتوار له دی. په دې اختر دا پاکستان راټینګیږي.
پغبر گو کی نہیں چی لاس ٹپاوی او نظرم نلگی پا ٹپوڑا اندر شئی دا ملک پا یو اختر راتنگی گی چی دا ٹول پاکستان یو اختر شی نو ملک براتنگ شی ملک پا دی راتنگی گی بیارو یا تحلال مل تکینو لے دے پا پلازو کی پا دیو بند کی او دعا شئی و چی دعاو کی چی خدای مولالا پا ملا خیٹا روٹای ورنکی مولا چی مور شی اغا سر دا خپل خیٹی غمی بیاو اللہ کا دا بل غمی پلازو کی ناستی دنن سیبا رویت حلال کمیٹی نے اعلان نہیں کیا ہے اختر ٹک دی توار پورز دے نو کافی زمانہ مخ کے مادا خبر اکڑے ہوا آغا چرتا کیسٹ کی براغلی ترو سپورے زما غگونا خلقو خوڑے چا آغا خیچاو خوڑے نو اسے ممدہ سپری دیو کلوی ہے ما ہاں عزیزانو دا دی غخ متعلق درو روایت دی یو روایت دا دے چی پدی لارا یو قافلت لد شام تا نو دا غخی اغا قافلی والا خورلی وی یو روایت دا دے یو روایت دا دے چی ابراہیم علیہ السلام دا غخی مکی معظمی تا زان سر روڑی وی او اغا دا گڑوری خکرون چی دیا تر کافی زمانی پوری دا بیت اللہ پا دیوال پوری زولند دلو اختر دا ورزی نا سیوا دے نور در ورزو تا ایام تشریق وی تشریق پا عربی کے غوخی اچولو تا وی نو دے در ورزو کے ابراہیم علیہ السلام اغا غوخی اچے کرے وی او کافی مدعی بیا خوڑے درم روایت دا دے چی دا گدور چو دا اغا گدور او چی دا آدم علیہ السلام زامنو چا وقت کے اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر قران کی چرازی دا آدم علیہ السلام دو دو زامن و منس کے چ اختلاف ہو او دوارو قربانی کرے وا نو دے یو زی دا قربانی اللہ پاک اسمان تے اونچا تکڑا او جنت تے ولے گلا نو دا اغا گڈور او پ جنت کے پال لے کے دو ددی اور زی دے امتحان دا پارا درم روایت دا دے چ دا گڈور دے جنت نہ راغلے او چھ امتحان پہ اوشو نو واپس جنت تلاڑو دا درے روایت دی دے وقت مطال عزیزانو عرض داو چھ اس قربانی پہ چا کی گی قربانی پہ اغا سری کی گی چھ اغا صاحب نصابی نصاب دے وقت کے تقریباً شپک زر روپے جوڑی گی سارے باون تولے سپین زر دے قیمت سے شپک شپک نیم زر روپے جوڑی گی دے دے پارا بیا حولان حول شرط نہ دے کال تیرے دے پہ شرط نہ دے زکات دے پارا پہ کال تیرے دے شرط دے اور قربانے دے پارا پہ کال تیرے دے شرط نہ دے چی دا اختر نہ یور از مخکم در سر شپک زر روپے اور راشی نو تابانے قربانی واجب شی قربانی کے اللہ پاک بیا توسیع کرے دا کخے مالدار گڑوری والا غیان والا میخے والا کغریب چیلے والا اس دا سے یولوی عذاب دے پرون یو چیلے زمونگ مخی تچابای کو علیکا پسو دے یو دن را ہوندیو ویل پا تل لسوا مالا تل لسوا موایا تل لزر وایا نو تل لسوا رو بیا خلق در کی دا گڑان مڈان چی گردی اللہ دوی چی کم قیامت جوڑ کرے یو دا خدا قہر ندے دن را ہوندی پا من گڑو رے بھئی سو دے وزر دا کالیمون چی پوگا گرزی راشی کالین لگی ارزان بیدر کو پا نیمہ بایا او دمرا اونی ٹکڑا بایی پا سو دے شپک ذرا نیمہ بایا دا دوی چه کم حال جو اور سڑے او چه سب لاس ورشی او سو وس بری پا خدا قسم کا دا چا پا تیکوم صرفا کئی دا چا پا وخیم صرفا نکی نن دے ملک او دے قوم نا دا مردار سپی جوڑ دی مردار چه پا پتی کیوشی خر مردار شی او سپی پی اختائی دا سپو دا خیال نہیں چی دیرا سر سپی سا خوڑلی دی کرنے دی خوڑلی خوار سپی خپلا خیٹا مڑائی نو نن دا ملک زچ خیال کوم او گورم پا ایمان در تاویم دا مردار سپی خاص عوام پا کی نیشتا که زیم او که تاسو ای او که بل دے او که بل زما دا خیال نیشتا زما دا خیال دے چی مال سراش باقی خلق دے پتو پاو لگی او قسم آتا ستکڑے وا نو رامداس کے زمانگے ہو مولانا سے بو چترالے ہو نا جمعیش پا ور اٹھائی ڈیرے را گلے ہو نا یو غریب ہوندے سڑے را گئے ور مولا سے بو گئے ما نا دے ورطا ہوئی پا چترالے کی چی اگا ورطا ہوئی گئے ما
ویسے تیت تیت کیا جا سا چرک ہونے ہی ماں ہو گیا ہے ماں دیوتی جا گردو گردو پا چترالے جبا کے خرط ہوئی اور منڈ ایک لکھ وانٹائر آواغ استا اگا ملنگ مخ کیا دیور پسی منڈی جماعت میں بار ہوئی اس چراغ مال ہو دیرے روٹائے پرتیوے لگا با دیور کڑی و بی اختیو زکا ماں تو ہوئی کہ نا دا بی عدد کی اس آگا خلق با کم زینا پیدا کے حضرت علی بکم زے کے پیدا کے بی بی فاطمہ بکم زے کے پیدا کے روجائی نیولی دا و ماخا میں قجور او ستوانی خی دی و بار آوازو شو چھو گئے ما اٹول رو جماعت اوچت کو اغلے ورک سبای بیا رو جو نیوا بیا آوازو شو چھ غریب ما ہو گئے ما بیا ارس اوچت کو اغلے ورک پدرے مورز بیا آوازو شو بیا ارس اوچت کو اغلے ورک دریش پی و درے ورزی پنہار رو جو نیوا دا خلق بکم زینا پیدا تو بکی سوک داس خدای پرستای کاغمو کی دا پا خلوت کی چی تاسو لاسونا سپاوی اور دوی دعا نبا منو باس دعا نبا منو خدای راستی کاغمو کی دا با کم زی پیدا کی اور حضرت عثمان با کم زینا پیدا کی سڑی راغی شاد پکار دی یہ روی گا قافل رازی الک اور کدل شاد وی جی دا دا اوخ بار دے چی دیوان دینا شاد لری کم بل سپکا و بل درون بیا پا اوخ بار نٹنگی گی ویلو خم ولا ورکا ویل دا اوخ دا سی دے چی دا دو سو اوخان و قافلہ طول دا پسی زی کدا مخینا لری کم بیا دا ویل دا ما دل ورکڑے دے کدا نزی دا نور اوخان دا دو سو اٹول دل ورکا اغزر پڑے اونی وو ویلے ورکو ویل کاکا بوزا ویل تلوار والی کے ویلہ سینا چی اس راتوی چی تم ورسا رزا دا بکم دینا پیدا کی او بشی خکاری در تا دازان مسلمان خدای پراستای که ما تا خوزان خکاری ما تا نخکاری پا دوم را من فوس چی لگوٹ از اعلال کو یا دی غاکی سونی و غاو رای او کسا چی کمی غاکی شریکی او دیو پیسی در که حرامی وی دا غشپگ و نورم قربانی ندا شوی دیو سڑی پیسی چی در که حرامی وی ننگور اخپلو پیسو تا دیتا خیال کوئی اس غوا کی دی سنی ولی دن زان نگی جنت تے کدار جوڑ کو چے قربانی میں اوکر دا سے بدل خونہ دے جوڑ کر سے بدل اختر خبر دا غوگو نا میرے پرو نراسی اوش لے دا اختر کل دے اختر کل دے اختر کل دے خدای پاک دے اخترو نا دے دے پاک ملک نا پا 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 سمندر کی ہو گرزے تا کون دا اختر قابل دے نندرے مورز دا چے سے بیو حال دے دے بیس کو پونو والا جوڑ کرے دے ڈنگڑتے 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 پیدا سٹمار زامن ہوتا ڈولکی گا گئی چھ دالو بادا پپلانی بائسکوپ کے دالو بادا پپلانی بائسکوپ کے اختارونو کے بتا سو ورشی بیادا بائسکوپونو تماشی ہوگی بیا بگرز زمبائی زمبائی بکی گئی سیب پلانی لاختر ہم بارا کئی لزیو پلانی لاختر ہم بارا کئی لزیو پلانی لاختر ہم بارا کئی لزیو پلانی خان ناک وقتر ہم بارا کئی لورشی ہو اختر دی مبارک شو اختر دی مبارک اختر ہم بارا کی پکی کم زیرا غلی دا دا کم زیدی دا چاوی ایلی دی اختر مبارکی ہو نہ پا جماعت کشتا نہ دا چازے تا پتلوشتا پل کور کی کینا زہر گنڈے رخ رو سنلا چلتا را پاسا و بیامون زکا زنبائی زنبائی براوانی سب دمر زمار تنگی دی اختر کے چیزا لسونا خلق را کئی کنا پا تیر وڑو کی اختر کے زمو درکی دی اختر منز کوما زمان دا لاس ورطا نور سلو اونی ہو داس پا خدای بارو گئی ما اوچتو لینش نور سلو دسی اونی الکا خو زی کنا زی پلار لنده وی پلار با مخیل درشی داغا با کئی زکا کا لار لنده و لرکی گا اغا لارا خلق چه دازه بیونی و اغا حضرت عثمانو اغا حضرت عمرو اغا ابو بکرو اغا ابو حریرو اغا لار اس بلکل بے روپیا پاتی شوی دی برای نام عرش واو رئی مچا تزئی پلکور کی نہیں اللہ اللہ کوئی داشے پہ اسلام کی نشتہ بالکل نہ